تاسو لاول مهم خبردار کو د پیښور ګلاجی پلازا کې د کمپیوټر په یو دکان کې اور لګیدلې ده. خلک په خپل مدد سره د اور په مړکولو کې مصروف دي. امدادي ټیمونه دا وخت پلازې ته نه دي رسیدلي. د ریسکیو ټیمونه د اور مړکولو لپاره روان شوي دي. د اور نور مارکیټ ته د خورېدو امکان دی. د پیښور ګلاجی پلازا کې د کمپیوټر په یو دکان کې اور لګیدلې ده. خلک په خپل مدد سره د اور په مړکولو کې مصروف دي. امدادي ټیمونه دا وخت پلازې ته نه دي رسیدلي. د ریسکیو ټیمونه د اور مړکولو لپاره روان شوي دي. د اور نور مارکیټ ته د خورېدو امکان دی. د پیښور ګلاجی پلازا کې د کمپیوټر په یو دکان کې اور لګیدلی دی. خلک په خپل مدد سره د اور په مړکولو کې مصروف دي. امدادي ټیمونه دا وخت پلازې ته نه دي رسیدلي. د ریسکیو ټیمونه د اور مړکولو لپاره روان شوي دي. د اور نور مارکیټ ته د خورېدو امکان دی. د پیښور ګلاجی پلازا کې د کمپیوټر په یو دکان کې اور لګیدلې ده. خلک په خپل مدد سره د اور په مړکولو کې مصروف دي. امدادي ټیمونه دا وخت پلازې ته نه دي رسیدلي. د ریسکیو ټیمونه د اور مړکولو لپاره روان شوي دي. د اور نور مارکیټ ته د خورېدو امکان دی. د پیښور ګلاجی پلازا کې د کمپیوټر په یو دکان کې اور لګیدلې ده. خلک په خپل مدد سره د اور په مړکولو کې مصروف دي. امدادي ټیمونه دا وخت پلازې ته نه دي رسیدلي. د ریسکیو ټیمونه د اور مړکولو لپاره روان شوي دي. د اور نور مارکیټ ته د خورېدو امکان دی. پیښور ګلاجی پلازا کې د کمپیوټر په یو دکان کې اور لګیدلې ده. خلک په خپل مدد سره د اور په مړکولو کې مصروف دي. امدادي ټیمونه دا وخت پلازې ته نه دي رسیدلي. د ریسکیو ټیمونه د اور مړکولو لپاره روان شوي دي. د اور نور مارکیټ ته د خورېدو امکان دی. د پیښور ګلاجی پلازا کې د کمپیوټر په یو دکان کې اور لګیدلې ده. خلک په خپل مدد سره د اور په مړکولو کې مصروف دي.